لیکواله سلام ومنه بیگامیو پوخانی کارت پسې ګرځیدلم. د لټې لامل مې د کاغذونو بندل دس کول تکړ چې دفتر کې به په کوم آرام وخت کې وپلټم. ته باور وکړه، له کوره تر ریل سټېشن بیا تر بل تمځای او بیا تر دفتر دومره خوشاله وم چې کابو هر مخ کېدونکې انسان ته مې خندل. هر کوچنی مې له غومبري کش کړی، هر مسکین ته مې څو روپۍ ګوتو کېښي. حتی د دې مصنوعي ښار هوا راته نن بدله بدله ښکاری. په دفتر کې سوپروایزر وغوښتم، په خوشحالۍ وپوښتلم، کابلای اني سپرایز؟ لوکینګ ویری هپی ټوډی. نو نتینګ سپیشل سر. کابلای نن ډیره خوشحاله نه یې؟ څه کیسه ده؟ ومې ویل، نه ښاغلیه، څه خاص خو نشته، خو اوس چې تا ته دا لیک لیکم پوه شوم. د زړو کاغذونو په منځ کې مې ستا لومړی لیک او کوچنی عکس هم راخیستی و. ګګ، څه خوشبویي ستا د انکار له لیکه راشي. وا، څه خوشبویي ستا د انکار له لیکه راشي. وا، هم مې ژوندی ساتي او هم په کاغذو مرمه. للیک او انځور دې داسې خوږ وږم راځي لکه د ابا د لمانځه څادر مې. نه پوهیږم چې ته به یې څنګه وانګیرې. ښایي وخاندې، بیا مې لیونۍ وبولې، اصاب خرابې راته ووایي. خو ومنه، زما د نامرئی خوښۍ راز نن همدا و. یاره، ژوند هم عجیبه دی کنه. ځینې وختونه یوازې او یوازې د چا د مهینو ګوتو دوه پاراګراف په لیک څومره آرامي رابخي. زه دې دا لیک دلته د اوښکو په بدرګه ښکلوم، ته هلته پر ځان پام کوه پلیز. د وطن د ځوانانو برخه خو هسې هم خواره ده. مننیات ستا لیکواله.